بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه وړو؟ امید لرم چې تاسو ټول به د خیر سره ښه. نن به زه تاسو ته اسلامیات ټیچ کوم. اسلامیات بوکس چې دغه دا اسلامیات ته نو تاسو خپل بوکس راوالئ. اسلامیات بوکس تاسو ټول راوالئ. راوالو غستلو نو دا غینه پس بیا چې کار وکړئ چې تاسو پیج نمبر 2 راوړئ. پیج نمبر 2 که تاسو پیج نمبر 2 ټول راوړئ نو په دې بچ سر باندې یو ټاپک ته چې حفظ قرآن. حفظ قرآن مطلب دا دی دا سورتونه په دې کې موږ له څو سورتونه راکړي چې هغه به موږ په یادو باندې یادو. نو په هغې کې اولنی سورت زموږ سره دا دی سوره انشراح. سوره انشراح. نو د هغې نه پس په بیا موږ سورت چې دی که نه هغه به تاسو زما سره وایئ. زه به یو یو ټکی وایم او هغه یو یو ټکی به تاسو زما سره وایئ. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا د هغې نه پس به زه یو اولنی ټکی وایم. دې ته تاسو ټول وګورئ په توجه سره. علم علم نشرح نشرح علم نشرح لك علم نشرح لك صدرك. دغه شانتي تاسو زما سره په یو زبان بیا ووایئ. علم نشرح لك صدرك. بیا دې ووضعنا عنك وزرك عنك وزرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا ان مع العسر یسرا. بیا بس ورپسې دی ان مع العسر یسرا. دغه شان دا دوه الفاظ چې دا لږ شان یو شان دي خو دې ته به لږ احتیاط کوئ په یادولو په ټایم کې. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. دغه شانتي که تاسو نه پوهېدلي نو دوباره ورته غوږ کېدوئ. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. نو امید لرم چې تاسو په دې باندې پوهېدلي. خو بیا هم زه تاسو دا یو یاد دهاني کوم چې تاسو ضرور دی نه پس یو هوم ورک چې زه هغه والا کوم. نو دا هوم ورک زما داسې دی چې دا چې کوم صورتونه نننی صورت چې و هغه زموږ دا و او د هغې نه پس به زه تاسو ته لکه روزانه یو صورت وایم او دا به تاسو یادوئ. نو بیا انشاءالله الله یو چوټیانې په خیر سره تېرې کړه. د هغې نه پس به بیا چې چوټیانې ختمې شي د هغې نه پس به تاسو بیا یو صورت ما ته اوروئ. نو که چا ښکلی واورولو هغو ته به د دې سکول له طرفه یو ډېر ښکلی انعام میلاویږي. نو بیا هم که چېرې تاسو زما په دې سبق باندې نه یې پوهېدلي نو خپل والدین سره تاسو خپله خبره وکړئ چې موږ په هغې ټاپک په هغې نمبر نه پوهېدلي نو هغه والدین به زما سکول چې کوم ایپس دی که نه نو په هغې باندې به دوی زموږ د سکول سره رابطه وکړي. نو موږ به دوباره هم هغه سبق چې دی هغه ووایو انشاءالله. شکریه. السلام علیکم.